Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dade Gandhara TV Ozeam Zariab Khan Gandhara School and College Chakdara Kisasa Rawandi Dao Muntas to Khayu Razi. Dio Khiji Zumsari O Gulale Mojude Razi Dagana Tapusunako. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tasu Nunsa Deo Pakam Kraski Sabah. نوم محمد حماد دے او کلاس 6 کے سبق میں دا تا سو سکوئی لمون ریپیٹ تے راو چے کمپین سٹے دا غیر پر مون گلا تیاری کو تا سو تن نہ پوری دا سو نے ایکسرسائز تیار کر مون تا رون نو واخ 16 پر ایکسرسائز مون تیار کر جی نو خب نہیں محمد حماد چے تا سو تا دا پی ٹی مظاہرہ او کئی جی او بکو تے پی ٹی مظاہرہ گانو کو تن کو رازی جی تا سو دا محمد حماد پی ٹی او کئی 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 وګتا امید دې چې تاسو ګړي راکو خوشي وي د پیټي شي رقم د ستو ولاړ دا راځي د دوی نن تاسو نه السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم څه دی او په کوم کلاس کې سبق محمد اذان کلاس 6 دی خا دا ته وایې دلته چې دا کوم د ستو دنو دا څنګه ده دا ډېر ښکلی ده او ډېر زبردست ده ځکه زمونږ کمانډر ځان ډېر کړی او مونږ ته دا دغه خی دا پی ټي خی دا کومه دسته چې ده کنه نو دا راته ووایي چې ستاسو دا خوښه ده کنه ډېر ښکلی دسته راولي زمونږ ورزش کې مونږ بیماري ګونه همد زمونږ سره ډېر کوشش کوي زما نوم محمد اسیب دی او په 7 کلاس کې سبق وایي دا راته ووایي چې دا کومه چې ستاسو دسته ده کنه نو په دې کې ستاسو ټول خپل ایکسرسایز کم دی دا ون نوال سکسینه په ټول ایکسرسایز خسته دي کمانډر محمد امام زمو سره ډیر خواري کوي او دا د ستمنګل پیټ د پیرندل لپاره تیارو السلام علیکم وعلیکم السلام زه دوه چې تاسو نوم څه دی او په کوم یو کلاس کې سبق وایي نوم می اعزاز دی او په کلاس 6 کې سبق وایم خا دا دوه چې دا نو ټول خلک په یونیفورم کې راغلي او تاسو ولې ویل اونګه په بی وداوت یونیفورم دی په راغلي چې اونګه نن چې پروګرام کې خاکه ده او په خاکه کې چې جامع استعمال کې نو مدد دیر په ځکه راو جامو کې راو ستانوم څه دی په کوم کلاس کې سبق وانو خوشبو دې زه په کلاس پښ کې سبق وایم تا خو هم په پروګرام کې سا غستی نو تر دره ته وایې چې ته پروګرام کې صحیح سا ما په پروګرام کې ټیبل یې سا زما نوم منالې په کلاس پښ کې سبق وایم زما ټیبل د سونو بچواله ټیبل مې ستانوم څه دی او په کوم کلاس کې سبق زمانو نے من شازو په کلاس فرست کې سبق وایي دره تو وایي چې تو دلته کې څه لرغې ز جودي ار شکشت کې اب او دلته پیرنټس دی والا دغه کیږي سبق لکه تیاری ګرانو کو تونکو نن نه پروگرام بس تاسو ډیر زیات خوشوي وي تر بل پروگرام پوری زریا خان لور کې اجازه چې چرته مو صحیح خوشاله اوسئ د الله په امان